啊，盖法，这我说了，盖法。法蒂。啊，盖法。啊，喂，法蒂，我忘记。啥？我的那屋里的三轮娃子，我的那屋里的，啊，喂，什么所以我忘记三轮娃子，什么所以我忘记。什么呀？خیمانه نیام زوی به دی همز ما پسی اللہ عباد نظار بی خدایا زنور حق غیقی نشما خستلا چکی گی ماتا یا فرسات راکا چپ دی فانی نڑائی کے دو دی ظالمانو سا زاورتا وارکا تو ماتا صبر راکا خدایا ترا سرم راستا وکا خدایا ترا تا دزل سبر راکا لارا مرسائی زما دشوند ہی لارانا لارا زوی می همرانا واخیستا آمیر سبلم آسر یا وخی گنا کبالیشی
البته ما په سر به ولا مرسی وصله دی رو بس او په سر مې ووله ما وژغوره او خپل ځان صبر ولره کف داسې څنګه ژوند به کما مرسی وروسته له دې چې هره ساه اخلم زړه به مې سوځي هر ګام چې اخلم نو شاته به ځم څنګه داسې کولی شي امرسی زما زوی څنګه وژلی شي له ټولو نه به د دې کار حسابې واخلو زړه مې اور اخیستی امرسی زړه مې اور اخیستی ژوند نشم کولی امرسی زه اوس څه به کوم چیرته لاړ شو ماته مشوره راکړه زه درته څه به وایم له خبرو نه زه هم پاتې یم نه پوهېږم څه ووایم که بیا زموږ خبره ونه منله دا سړی خو ډېر ضدي دی ارو مرو به ما یوه ورځ لیونۍ کړي مرو ته هر څنګه چې کېږي د هغه آرشیف کار باید حل کړو نن وې که سبا وي ارو مرو یې باید حل کړو په سترګو ښاغلی یم فکر وکړئ کار حل شو اکف مو د ځای په وسیله وګواښه خو بیا هم زموږ د خبرې په کیسه کې نه شو ډارېږم چې د هغه کس لیوال نه شم زه به یوه لاره پیدا کړم چې ستاسو لپاره دا ستونزه په بشپړه توګه هواره شي ښه وخت درته غواړم سبا به خبرې وکړو وروسته له دې ما ته مرګ او ژوند توپیر نه کوي داسې مه وایه کفا خیر دی د هغو کسانو خاورو ته لیږل زما مسؤلیت شو امرسی هغوی د فاتحې په څېر ډېر کسان ووژل خو بیا یې هم زړه هېڅ نه دی یخ شوی د ډېرو کسانو وینې وزګلی خو بیا هم نه مړېږي خو دا ځل حالت بدل دی کفا پرته له دې چې موږ وارخطا شو په ډېر صبر سره به هغوی ته ځان ورسوو پرته له دې چې تېروتنه وو دا ځل نه صبر نه سم او نه هم غلط پاتې امرسی ما ته اجازه راکړه صبر وکړه ته چېرته ځې ډېر پام کوه ډېر پام کوه تېروتنه ونه کړې نه پوهېږم چې څه وکړم او څه ونه کړم هېڅ نه پوهېږم موټر دروازې ته نږدې ودرېد هغوی ځي کېدای شي چې موږ مداخله وکړو که زه اوس مداخله ونه کړم نو بیا به هغه ټول کسان رانه ورک شي زه دننه کېږم صبر وکړه دننه کېږو زه دننه ورځم ته په تماشه که هغه ځای نه څوک ووتل ته یې وڅاره چاته مې وویل ته همدلته پاتې شه سمه ده خو لیلا د دې کار لومړی قانون ته ورکړل شوی امر سم سرته رسول نه دي ها بې ځایه خبرې مه کوه تشکنه همدلته په تماشه Thank you.
ماشوم دلته راولې. سما ده وروره. هم ډیر خفه کړه د ماشومانو د وژلو سزا به هرو مرو وګوري او وحشي قتله پلاره ته چیرته یې آخر هم راویښ شوې ته څومره خوب اوړه یې ګرانه افاتی ژوندی دی هغه یې نه دی وژلی ډیر شکر وروره ماشوم نشته لکه چې هغه تللی دی چېرته تللی زه هم نه پوهېږم وروره یعنې سچ نه پوهېږې لاشه پیدا یې کړه زر کوئ تاسې هم ورشئ هله چیغې ونه وهي سماده زه ستا د پلار ملګری یم راغلی یم چې تا هغه ته یوسف لاس مې لرې کوم خو چیغې ونه وهي سماده مه ژاړه صبر وکړه وسله دې وغورځوه ماشوم پرېږده زر کوه که نه دلته راشئ ماشوم مې پیدا کړه ښاغلو ما ته یوه شیبه وخت راکوئ تاسو چای وڅکئ زه له دې ناروغ سره لږ څه کار لرم ښاغلی عاکفه موږ ته ویل شوي دي چې لرې لاړ نه شو زه هم درته وایم چې لاړ شئ هلی داسې مه راته ګورئ ځئ د باندې به ووځ سمه ده وروره هله پورتشا هم دومره خوب دی باز دی پورتشا کنه هلا پورتشا دا ماشوم خوشکی ما ونیسی هر څه چې وغواړئ کوم یې په استخباراتو کې تاته نه دي درښودلی چې معامله ونه کړئ چې ټول خلک له اسرائیل نه ډارېږي ته ها ډېر ترې ډار شوی پیکاسا اکسیجن مې راکړه
دومره ماسانه نه ده پیکاسا دومره ماسانه نه ده هلته له مانه څه غواړې ماتا د لوی بارونو م همدو ځای راوښیه پیکاسا تا ته هیڅ هم نه وایم زر کو اکسیجن مې راکړه خانو بیا مردار شه چې مردار شه اکسیجن مې راکړه ماسک مې راکړه وایا هغه لوی بارون چیرته دی زما پر ځای لاړ شه لمالیکې نه دا پوښتنه ملکینا هغه نو لکه مره پیدا شو اور اور داتا ته وکړه ملکانو څوک ده ها بوبایا پیکاسا ماتا بگو رفی کاسا ها گویز مازوی بباشا خستم کوم چه هم دلتا با دل سنی نبونیسا او پخپلو لسنو با دی هم دلتا مرکا ماتا بگو را هسته هم تا باشا بایم لحیث سنم رو داریگا پا هر سچی پوهیگی ماتا بابایا لیلا چې شی وی پیکاسو سم خبره راته وکړه یو ځل ملک ادب یو ځل لیلا ادب مالی ونه کوي په اصل کې لیلا ملک ادب مسار حقا جرا ہی کھڑے تا تھے تو خطر کرے نا بات ہو بگو رہا تو پچھاڑا لگے دلائے پا مغزودی سبالا لگے دلے دا تو چچا چاٹ بھائی ہاں زما خبری ریختی عدیز مرایا فکر وکر دے والی پچھاڑا بابا خلم ہاں دل پارا چھے ہاغا پو ہی درزتا تا دمالو کی اصلیت پارا وایا داستا بلا لو بلا کنا دی حالت کی باوری تا درو وایا ما تا ہوگو رفی کاسا ما تا دروغ مو وایا ما ملے ما نکبا بیادی والی دروغ وایل پیل کڑی دی لارشا ما سار نا پختا نا بکا لارشا لیلا نا پختنا وکا یعنی مالکینا لیلا لکس نا حاغا جلی زما کوٹھے تھرا مستارا ددیلا پارا چی زما مخونی سی تر جوتا تا نا خبر ونکا نور نو رو بخشا کفا رو بخشا ما لے تا تا دوکھا در کنی رفی خشا تا تا دا سو وکڑن و دلی دلنو دا خلق واخلا ولی دیزای لره لڑشا خلده بانده وسط تی تا خود ها غیلی دلنه نیی کنا خلده بانده که سچ دلتا وشول حقام دلتا پریگا نخا غلی ما سارتا نه هم کفتا د دې پاړه کوم څه ووایې پوه شوې کانونو کانونو څه کانونو زه به مجبور شم چې لا کف سره خبرې وکړم مالکې ته څنګه په دې خبرو پوهېږې ډېرې پوښتنې مه کوه
زه پوهېږم خانل، زر له دې ځای لاړه شه. سمه ده، ته به د دې هر څه ځواب ورکې. دا ته څه کوې؟ فاتح هم واخله او لاړه شه. زر کوله ماته وګوره، که د ژوندي پاتې کېدو لپاره دې ماته دروغ ویلي دي، زه بېرته راځم، بیا به در سره ګورم. هر څه درته ثابتولی شم. ما سهار لومړی د لیلا دنده ورسته هم د هغې اصلیت لیله دانه پټ کړه. که چېرته ته په دې رښتیا پوهېدلی، له لیلا سره به دې حساب کړی وم. اوس پوه شوې؟ له تا پرته، له تا پرته نور ټول په دې خبره پوهېږي. د ماشوم په څېر له تا سره لوبه کوي زمری. صبر وکړه، تر څه کمې اړتیا نشته. د دې کار لپاره بل لامل ولټوي. پیکاس د هغې نجلۍ پلار وژلی و، هغې هم وغوښتل د پلار غچ واخلي. دومره هم ساده نه ده؟ هو، هم دومره ساده ده. عجیبه دا ده چې ستا په څېر یو کس څنګه اوس هم پخوانیو خبرو پسې ګرځي. زه پوهېږم چې اوس هم دلته یې. هله نو لاړه شه. لایلا خیر دی؟ ماته ښه خبر راکړه. هغوی فاتح نه دی وژلی، اوس له ما سره دی. ډېر شکر. آکیف چېرته دی؟ نه پوهېږم، ځان مې ورته و هزوارې رانه ته زر دلته راشه. داسې به آکف هم حیران کله چې خبر شي ډېر به خوشحاله شي. لوی کار دی کړی دی. مبارک دی. مننه کوم ښاغلیه. وروره ته ښایي؟ آیا زه درته ښه ښکارم؟ وروره، موږ هم خبر شوو، خواشې نه شوو. یعنی خدای دې د زړه صبر درکړي. تا سره به م ګورم. خیری، تا سره به م ګورم. ته په دې کار کښې هغوی سره یې که نه؟ څنګه وروره، پوه نه شوم. زه به له ټولو سره ګورم، ټولو سره. بیا څه شوې؟ بیا به قیامت رامنځته شي. خو وروسته به پوه شم چې څه خبره ده. عمر صاحب، آکف ورورم راغی. راغی چېرته دی؟ والله په بیړه د ښاغلي مسار څنګ ته ورغی، ویل یې موږ ټولو سره به حساب یې وکړي. پوه نه شوم چې ولې غوسه وه. الله الله، بیا څه شوې؟ نه پوهېږم. خیرت به وي انشاءالله. چېرته به آکف؟ موبایل ته هم ځواب نه ورکوې. غوښتل مو ماته څه ووایې. دې عالم کښې مې په لومړي ځل فکر کړی وم داسې کس سره مخامخ شوی یم چې باور پرې کولی شم. خو تاسې مې باور کړی و ښاغلی، خو تاسې هم له شانه په خنجر ووهلم. آفرین دې وي په تاسې، آفرین دې وي. دا ته څه پلټې وایې آکف؟
نور نو بس کا مونگ دلتا قسم کڑے چھے بات پلا رکے لخ پل ہر سنا تھیریو قسم مو کڑائے خونا پو ہے گم والے چھے دا قسم یوازیز ما پس تاریختی نہ کی گی تر ہم دیزا ہے پوری مو سمدہ ما سر مو بائی دا سی نوائی کڑی خاغلیا دا کار مو بائی نوائی کڑائے لدی روس از مازای مالی کی تبار کئی فکر کوم غلط وخت کې راغلم خو ما فکر وکړ اړینه ده چې هغه په دې خبره پوه شي داسې ده په څه چې باید عاقف پوه شوی وای په هغه وخته پوه شو ملکې ته څه وایې عاقفه ښاغلی ما سره دی څه وایي پام کوه چې ما ته نور دروغ ونه وایي پام کوه که نه نو دا سر به دې درنه پرېږم پرېکوم یې ښاغلی ما سر ته مه ګوره عاقفه صبر وکړه هر څه درته واضح کولی شم پام کوه چې تېروتنه ونه کړي کاش هماغه وخت مې په سر ویشتلی وای کاش هغه وخت مې د نجیب عامر خبره نه وای منل عاقفه هر څه به درته ووایم خو لومړی زما خبره واوره یوه مهمه خبره باید درته ووایم زه نور نه غواړم ستا له خولې نه کوم څه واورم نه غواړم چې ستاسې د دواړو کومه بله پلمه واورم د فاتحې په اړه ده پام کوه چې بل ځل د هغه عام زما نوم په خوله وانه خلې رزیلې قسم کوم چې په سر دې ولم وژنم د ژوندی دې نه پرېږدم تاسی پوهی دی دواره پوهی دی که نه اورورا موږ هم اوس خبر شو ډیر شکر رورا ډیر شکر هیڅ نه شرمېږئ ها هیڅ نه شرمېږئ که نه په دې ژوند کې باید په هیچا باور ونه کړم که څنګه په کوڅو کې دې ژوند کوه زما له برکته سړی شوې نه شرمېدې چې دا خبره دې پټوله اورورا دا ته څه وایې لیلا لږ مخکې راخله خبرې مه کوه خیر یې غلی شه ته څنګه ته پوهېدلې امر صاحب زه هم دلته خبر شوم تا څنګه داسې وکړل څنګه ولې دې دا خبره ما ته ونه کړه څنګه دې خبره رانه پټه کړه څه مې درنه پټ کړې عاقفه ته پوهېدې چې لیلا اصل کې ملکه ده څه او دا خبره دې ما نه پټه کړه آفرین دیوا امر صاحب آفرین ته څه وایې عاقفه دوی دواړو خو انکار ونه کړه دا خبره یې پټه کړې وه ښاغلي ما سارا غلې ملکه عملیات کړې وه وګوره وایي ملکه هغه وخت پښیمانه شوې وه همداسې بې ځایه خبرې یې راته وکړې هسې هم دو مخې وه دا یې هم دویمه څېره عاقفه وروره ته ښه یې لاس دې لرې کړه ما ته لاس مه راوړه ستاسې مخې ته د کال تر ټولو غوره تحصیل کوونکي ولاړه ده لاسونه ورته وپړکوئ ټول لاسونه وپړکوئ آفرین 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 لیلا آفرین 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 ته ملکه یې رښتیا ده نه اتنابه درته ووایم دې دوه مخې ته چې د دوو کسانو رول په یو وخت کې لوبولی شي د اوس کار ډالۍ وړاندې کوم عاقفه صبر وکړه آرام اوسه عامر صاحب څو ساعته مخکې زما زوی مړ شو زوی مې له هغه وروسته مې بیا د دې دوه مخې جلۍ اصلي څېره ولیدله وګوره زمونږ خبره واوره زوی مې مړ شو عامر صاحب زوی مې مړ شو په اصل کې ته هېڅ مانه نه کوې که نه فاتح زوی جانم
کا پس دیر خفه شوی بم انور ما یوازې ما پریکړه زما خاطر زوی جانا زوی فاتح جانا زوی جان بی زویا تو سنگ دل تراغ لے موٹر کی راغ لے آفرین زویا موٹر کی راغ لے خدا ہے دیر شکر خدا ہے لطانا دیر جات شکر نجیب کاکا تو دیر رہی بے خدا ہے قربان دشا فاتح جانا بے ترور سے مشغور علم سامادا گرانا سامادا لائلا مجبور بلائر جان میں بلائر جانا تا پسی دیل خفا شوائی بھوم بانونا لائلا دفاتی جبور اللہ لپار اخپل جوند گو اخسر مخت دلو امانانی ورد یا لری ما خطر امانانا وکڑا بلائر جانا رازا چی کور کنر شو سامدا سوائی انیا جانا می چی کدا فاتی امی زوی جانا فاتی جانا بتا میں باور دلو تو بارو تھا دا چا فاتی مولا لا سوار کا ایس کا کار ونا شو دا ها غوش میر دیر بو و منو شکر است وکم اخبالم تپی شو با سخته می زن وش خورا خاغلیا دا بارو تو ارتیانی وکم اکوی پی کاس پا چه بیکارا کاس پا پر تلاف دیر خده کای آوی نام چه دیر زرد اخبال پی کاس خارت کا ما دا حقی خبریش بڑا وکنا چه دا ٹولو پز رکی با به هر حال دا موضوع و تاڑای و لمری سر که غوارم ستاز پاوران دل سینان نا مانا نا وکم چل مکسر امراستا وکڑا هیلا کوم خاغلیا خاغلیا هیلا کوم جزا را کئی دے پچیر لس نوری ہمشتا دا واسلے زمانہ مخیل رکھائی وہ ہے گے چھ زمانہ خوکی گی دا سمیرا ٹول کڑی ہے زکا چھ غوارم دخپلانو پلانو نا پاڑا تا سر خبر وکا خبر ہو سائی میں ایک نند جزیر اسی دن کی سرا دا وکیلان پو اسیلہ و مہم آڑی کا ونی ولاولوی کامی واخیز دا غقانے کول ساخت ہوئے ہاں غو اسم غختل خپلے گاٹے خوان دیو ساتی خوز دیر خپو ہے گم چھے خالک چنگ زرقانے کام خانو پایلای صدا بایلا داشوا موک پریکڑا وکڑا چلی دی وروستا و مطر پولون که لوی عملیات تا سرکو خاگو کسانو تا خبر ورکل شوی چم تو دی آن دنش بی عملیاتو لپارخ پل کسانم چم تو کوی یه وی اشاره سر به غزای تا ورسیگی موک نور نو شکاولا چه خپل کار چانس تا پریک تو تاکنو تا دیر لاک وقت باتی دی خپل دولی وصله باید سر صحنه ترخ کتکو اور تمرا سر چکے کے زندانیان باید تباندے رہو با سو تباندے کا سان زندان تھا بلی کو کادا شما لگنور سا حمز مخواد راشی بیا با ہی چوگم مکتار تک ترانے کی تر حاغ چیز منگتر ماز دا بارود پتیر کا سان بی حاغوی با پدے کار کے حیث کلام پر یالی نشی خاغ لیا با حق ہے آرازا زا ہم تا سرم غا گئیم آل باتا چیز لڑی رو کسانو سر کار کوام خوا لٹو لنا پتا باندے دیر باور لرم ستا صدا باور زما لپارا تر ټولو لوی ویاړ دی دی ترور زه وژغورلم څه چې ته وایې حق لري کوم کارونه چې ما درسره کړي پرې خوشي نه یم ډېره مې ځوروي خو اوس هغه کارونه شوي تیر شوي ډېره پښیمانه یم کیفه ملک ہمڑا شوی حقا نورا نشتا اوس لیلا شتا یا واز لیلا دا دیر خدا استا خبری ریخت یادی
زیا و دو مخی خزایم یعنی دا چی بخوابم که زمال عمال لدی زیزی نو تا مزا پادشا سوک چه باید لارشی حقا زیم تنهی دل تر طول تا تار چیلری لمانه پرتا کار مختزی پرتا لطانه نشی کنه دیره خاقای مستر اجازم عزیزم لایلا و داره گلوری ززم هر سچی کبای بیکی دخدای پاما مهر من آرزو مهربانی وکا خاغلیا که غواره کورتا لادشا نستده شوی لکس آرام وکا موک هم دیر کار لرو هر سنگه چی تاسو وغاره زبا هم ساس پی اجازه لارشا نکی گی سینا نا تو مهم مسالو پارا خبری کی گی تا هم دلتا پاتیشا سامدا اخو گرانی زا اندیکنا موکا و سینا نا باروت با ما کورتا برسا بی هو هو سینان با دلتا پاتیشی موږ دغه مالی مرستو ته ډېره اړتیا لرو ملګرو ته پاته شه باروز باروزو کور ته ورسوي هر څنګه چې تاسې غواړئ راځه چې ځو خو ښاغلیا ښه به و چې زه هم دلته پاتې وای ته خو په ټولو خبره پوهېږې آرزو کور ته ورسوه بیا راشه ښه نو سمه ده زر به بېرته راشم بیړه مه کوه د مېرمن آرزو خوندیتوب زموږ لپاره مهم دی حالی نو لار شی خورت خورت مهربانی وکی میرمنی میرمنی و علمی دی خواک نشول که غلای بارو تا زدوم را زران نیم مخم استاسی عمر نو اشارم استاسی موقف تا و پوحشوی زدوم را وده دا وز چه فرصت لروی و بلتا نگدیشو والی باید لریشو هم؟ رازا چشوان نخواند واخلو فاصل خواند خوبه دوی واخلی ده هاگوی کار شور رمانسته کول دی منگلشی بونا خوانده خیسته شو یا واضح خواند واخلو نه از بگه نه خلا رازا چیزو چیر دزو؟ نیا کرا دیزو زوی جانا نیا جانی کرا تکو؟ حال تا بخوارا مخرو هغه ملګری چې نن شپه به زموږ اسمان روښانه کړي هغه هم دا دی بریالیتوب مو غواړم ملګرو حاله زر کوئ پیکاس نشته هغه لږ څه ناروغ دی یو کسم درنه ژوندی پاتې نشي نن شپه یو لوی عملیات ترسره کیږي باید مخه یې ونیسئ زر تر زره خپل کار پیل کړه دول خالق دا سره و پارا بچه نا کارس با ترک را هم بکی او نا هم ترک پا کارد را هم بکی او گره حق دری کسان دی ستا کسانو خود دیر در ماتا و منالا اوز با تاتو گلمانو وش خوری